د آنلاین ارنینګ ایکسپرټس دا ولې وایي چې دا ډېر اسان کار دی او ته په شپه یا په میاس کې میلیونیر جوړېدلی سې یا کروڑپتی جوړېدلی سې د هغه په شا وجه دا ده چې که دوی دا کار تاسې ته ګران کړه نو دا کار به تاسې کله هم نه شروع کوئ د دوی کورسونه به نه اخلئ نو د دوی کورسونه نه اخلئ نو د دوی خپله ګټه متاثره کېږي نو دوی د خپلې ګټې لپاره پر تاسې باندې دا د کورسو خرڅولو لپاره دا تاسې ته وایي چې دا ډېر اسان کار دی او د شپې کار دی د هغې په شا څوک تاسې ته وایي چې خپله نوکري پرېږدئ څوک تاسې ته وایي چې خپل کاروبار پرېږدئ خپل دوکان پرېږدئ څوک تاسې ته وایي چې یونیورسټي مه وایي نو که دوی دا کار ته تاسې پرېږدئ نو تاسې د دوی چې کوم لرنینګ دی د دوی چې کوم پروسیجر دی هغه تاسې نسئ فالو کولی نو پکار دا دی چې تاسې خپل کار هم جاري وساتئ او ورسره پارټ ټایم سلو په آرام باندې دا شان زده کړئ او چې کله ستاسې ګټه دورې شوه چې دا کوم کار تاسې له اوله څخه شروع کړی دی دا کوم دوکان تاسې چلوئ دا کوم کاروبار تاسې کوئ د هغه برابره ګټه تاته له آنلاین څخه را شروع شوه نو بیا پکار دی چې ته دا کار پرېږدئ له اوله څخه دا شان پرېښودل ستا لپاره ګټور نه دا شان ستا لپاره نقصان ده دي